السلام علیکم گائز، امید لرم چې خبه برابر وي. بلاګ لا دې لاسه دې هو ورو دې یخ لاسه نه راځي. یخ ته اوسم باران لګ مینه مینه ودرې دې زی لا لون دې لا کوشش کو چې سفو ته شوټ کو دل اولاد دې جوړو خو لاګ زکه نه راځي چې ډیر یخ دې او باران مینه و باران او یخ کې کور نه وته نکیږي. اوس باران ودرېدو زه به چې به خپل کوټې ته هم راوختمه. ما چې دا ښه ښکلی ده موسم لږ انجوی کړو. ډېر یخ سیلی ده، ډېر یخ موسم دی او ډېر خوندناک موسم دی. تاسو لپاره به اوس زه دا کیپچر کوم. واورې نه دي، دې ته به مې انشاءالله زو سپیشل لاګ وي. صحیح ده، سټین مې پسې راوخېږو او دا به دته دا سټین دی. دا به دل اوس انشاءالله په هغه کې ټایم لیپس کې اخلمه او یو ښکلی کلیپ دل جوړم. صحیح ده، ګایز ټایم لیپس پکې هم جوړ شو او موږ دې غر دغې سایډ ته تللي وې. دغلته دې ته موږ فل برخه تیوم یو. په دې هم یو بلاک شته. دسمبر نه مینه مینه دلته واوره شو وه، خو دې شاته طرف ته دا نور چې دی دا نه لګي، نو واوره پرته هم وه. او انشاءالله اوس روان سپیشل واک به دیزي کې دا فل خړه چې د ښکاري چې نه دې سایډ ته موږ تللي وو فل بره. او انشاءالله را روان بلاګ چې کوم سپیشل بلاګ وي هغه به دې سایډ دی. او بس زو به خو سپیشل بلاګ دی، نو ورځ او داته نه خیمه انتظار به کوي. صحیح ده ګایز، ما به کې لیتکیا هم واچو. ما ټایم لیپس جوړېږي زه به پکې لیتکیا واچو. ما به کې لیتکیا واچو او بارانونه وشو ماشاءالله شکر الحمدلله. د خلکو کویان هم وچ شوي او سوکړه وایو فصلونه هم بیخی سوزیدی دو. بارانو نوشو الله رحم دی، خدا بارانو نوشو. او نه شورت شانو لاک دیزه که چی پا دی یخ که واتی چی دی که نه دیره مشکل ده. نو بس دقی سایت تا بم زود از سوما اوی او امید لرم چی خبه برابر بی. او دل تا بکی مواو را شو وا تمپریچر شده دا ماینس کی تقریبا دی، یا دو تمپریچری یا تین تمپریچری یا ایک یا ماینس تراشی. نو وختي به دلته مو واوره وشوه او دقې واورو له بزوم. او بس تاسو به خیر برابر بئ، خپل مونځونه کوئ او داسې کوئ. او نننی ولاګ په دیزي باندې ولاګ نه مړه شارټ شاندغه ویډیو، خو بس ولاګ په دیزي باندې اینډ کوو. ټاټا، بای بای.